د KKK تنظیم له طرفه نن په کوکارۍ کې د هغه بیمار بچو لپاره بلډ کیمپ لګېدلی و. د کومو ماشومانو چې وینه کمیږي یا د هغوی بدن وینه نه جوړوي چې ورته تلیسیمیا مرض ویلی کیږي. د ډېرې مودې راهیسې په سوات سیدو شریف کې د فرنټیر فاونډیشن په نوم باندې یو خیراتي اداره د دغه ماشومانو لپاره کلی په کلی د وینې راټولولو لپاره کیمپونه لګوي او دغه ماشومانو مریضانو ته پاس کوي. نن د KKK بلډ کیمپ ته د وینې ورکولو په مقصد راغلي ملګري وایي زه د 13-14 سال نه بلډ ډونیټ کوم او په دې نیت باندې په دې مقصد باندې زه بلډ ډونیټ کوم چې الله تعالی په خپله فرمایلي دي په قرآن مجید کې چې کم یو کس د انسان ژوند بچ کو داسې ده لکه هغه چې د ټول انسانیت ژوند بچ کو. نو زما مقصد نور هېڅ هم نه دی خو د انسانیت خدمت دی او په دې مقصد باندې چې کوم دی نو ما بلډ ډونیټ کو. نن زما د وینې ورکولو مقصد دا دی چې زموږ دلته کم غریبه طبقه ده، کم تلیسیمیا پیشنټس دي، کم چې هغوی له منتلي بیس باندې چې کوم دی بلډ ضرورت وي نو هغوی ته موږ ډونیټ کوو او الله دې دا صدقه جاریه هم ده، الله دې قبول کړي. نو هر یو کس له پکار چې هغه بلډ ډونیټ کړي او بل ته فایده ورسوي. د تنظیم مقصد په علاقه کې د خیر ښېګړې کارونه کول او په هر ډګر باندې د خپل ولس خدمت کول دي. نن د علاقې خلکو ډېر په جذبې سره د الله په نوم د وینې ورکولو قرباني ورکړه چې راغلي میلمنو یې په ښه ټکو کې ستاینې وکړې. د خپل کلیوال کاروان زه ډېره شکریه ادا کوم کم چې د دې وسني کم حالات روان دي، خاص کر د لاکډاون په بیسس باندې چې په لاکډاون کې تلیسیمیا پیشنټ ډېر غټ مسله وه د بلډ چې هغو ته مخکې پر دې نه مخکې به داسې کار کېدو چې لکه ډفرنټ هاسپټلز ډفرنټ کالجز کې یونیورسټیز کې به دوی لپاره کیمپس ارینج کېدل. کله نه چې لاکډاون شروع شوی دی مدرسې کالجز یونیورسټي ټول بند دي، د هغو ته بلډ کیمپ نه ارینج کېږي. چې دا بلډ کیمپ نه ارینج کېږي تلیسیمیا پیشنټ ته د بلډ ډېر سخت ضرورت راغلی دی. وسنۍ چې کوم دلته کې د بلډ کیمپ ارینج کول دي دو زه ډېره شکریه ادا کوم چې دوی د هغه تلیسیمیا د مریضانو لپاره ډېر غټ اقدام اوچت کړو او د دې تلیسیمیا هوموفیلیا ماشومانانو او د دې بلډ کینسر ماشومانانو لپاره یو کیمپ ارینج کړو. نو د دې ټولو زه غټ شکرګزار یم. د فرنټیر فاونډیشن ان شاء الله تعالی ستاسو د دې تنظیم والو لپاره دغه شان د نورو د کوکارۍ چې کوم داسې کسان دي هغوی ته خدای مکړه په ایمرجنسي کې داسې په ډیلیوري مسله کې چاته هم د وینې ضرورت راځي نو ان شاء الله تعالی فرنټیر فاونډیشن به د هغوی سره فل کوآپریشن کوي. د فرنټیر فاونډیشن ملګري وایي چې موږ سره په سنټر کې تقریبا د 300 نه تر 400 پورې د تلیسیمیا هوموفیلیا مریضان دي. دغه وینې خیرات خو د دغه غریبو بچو لپاره راټولوو چې د هغوی ژوند پې بچ شي. فرنټیر فاونډیشن هغه هسپتال دی چې کم ماشومان زموږ سره تلیسیمیا هوموفیلیا په دې کې ایډمیټ دي، دوی زموږ سره راځي، دوی ته 10 ورځې پس 15 ورځې پس 20 ورځې پس د وینې ضرورت راځي. د دوی د مور پلار سره دا غم نه چې د دوی جامه پیزار به څنګه دوی کوم سکول ته ولېږو، د دوی به څه کېږي، دوی به څه جوړېږي، د دوی سره دا غم چې دوی له به وینه څوک ورکوي او کوم ځای به ورته لګي. زموږ ټول دارومدار چې دی په وینه باندې که وینه زموږ سره دا هسپتال دی، که وینه زموږ سره دا هسپتال نه دی. زموږ سره دا کم کوکارۍ تنظیم والا چې دي دا شو خوازخیله کې دوی موږ له کیمپ لګول او دوی موږ له په مختلف ځایونو کې کیمپ لګوي. دا هغه خلک دي چې د انساني همدردۍ په وجه باندې موږ له کیمپونه لګوي او زموږ د ماشومانو ته وینه ورکوي. زموږ سره په سیدو هاسپټل کې زموږ په سیدو برانچ کې زموږ سره تقریبا 300 نه والا 400 پورې تلیسیمیا او هوموفیلیا پیشنټ دي. داسې پکې بلډ کینسر والا هم دي. څنګه چې دې خلکو موږ له دا کیمپ لګولی دی د دې نه مقصد دپاره لګولی که سبا ورځې د دوی چېرته وینه پکار شي په هاسپټل کې په ډیلوري کې په اپریشن کې نو دوی د دې دپاره کوي چې لکه موږ ردو مرسته کوو، دوی به زموږ مرسته کوي. نو موږ به انشاءالله برپور ردو مرسته کوو او هر ټایم به موږ دوی ته تیار یو چې دوی ته څه مسله راځي موږ به دوی ته وینه ورکوو. د قدرت له طرفه وینه یو داسې نعمت دی چې د دې نه بغیر انسان ژوندی نشي پاتې کېدی. که چېرې موږ تاسو هم په دې خپله وینه کې د چا غریب د ژوند د بچ کولو کوشش وکړو نو الله تعالی فرمایي چا چې د یو انسان ژوند بچ کړو داسې ده چې لکه د ټول انسانیت ژوند یې بچ کړو. نو که څوک هم دا قرباني او بې لالچه د چا د ژوند د بچ کولو لپاره وینه ورکول غواړي نو د KKK تنظیم بلډ وینګ سره دې رابطه وکړي. د راتلونکي بل پروګرام پورې د کیمرامین عجب خان سره سمد انجم له اجازت راکوي. په لوی الله مو سپارم. د الله په امان.